د 1404 کال د سنبلې میاشتې 9مه نیټه چې مطابق په 2015 کال د اګست په 21 تاریخ باندې د افغانستان په کونړ ولایت کې ډیره شدیده زلزله وشوله چې د شپې 11 بجې خلک له خواږه خوب راپاڅول او په تاسف سره چې د ډیرو خلکو د ژوند اخرنۍ شپه هم بلل کیږي. یا د زلزلې 6 درجې شدت درلوده چې مرکز هم د کونړ ولایت نورګل ولسوالۍ وه او دا د 1993 کال راهیسې په افغانستان کې تر ټولو یو وژونکې زلزله هم بلل کیږي. نن ورځ موږ غواړو چې د کونړ ولایت د غمځپلو خلکو غږ یو ځل بیا تر تاسو در رسوو. هغه څه چې په کونړ ولایت کې تیر شول یوازې د یادولو موضوع نه ده، بلکې تر څو چې دا خلک به ژوندي وي د دوی په ذهن کې به دا ځورونکې پیښې په یاد وي. کله چې زلزله وشوه نه چا اعلان وکړ او نه چا خلکو ته خبر ورکړ، کورونه ولړزېدل، خلک د مرګ او د ژوند ترمنځ انتخاب ته پاتې شول. په هغه وخت کې نه چاته عمر مهم و، نه چاته مقام مهم و او نه چاته شتمني مهمه وه. هغه وخت کې یوازې انسان او ویره وه. ځینو خپلو ماشومانو ته غږونه کول، ځینو د پروردګار نوم یاداوه، ځینو د خپل د ژوند د اخرنۍ شپې ننداره کوله او ځینې بیا چوپ پاتې شول. ولې؟ ځکه چې د غږ کولو توان یې نه درلوده. خو حقیقت هم دا دی چې کله کله انسان په ژوند کې د داسې پیښو سره د داسې ځورونکو پیښو سره بیا مخامخ شي چې مخکې له دې چې خبرې وکړي خپله ساه له لاسه ورکوي. ښه راغلاست درنو هیوادوالو، الله دې وکړي چې راته تاسې ټول روغ جوړ اوسئ. د نننۍ خپرونې څخه زموږ موخه دا ده چې د کونړ ولایت د زلزلې د یو ځورونکې پیښې داستان تاسو ته در واورو او دا داستان به موږ او تاسو ته زموږ درون میلمه اوروي. هغه شخص چې په دې زلزله کې د شیبې شیبې شاهد و، هغه شخص چې د ویرې خاموشۍ احساس کړې ده، هغه شخص چې په دې ځورونکو پیښو کې موجود و او دا هر څه په خپلو سترګو ولیدل او تجربه کړي دي. زموږ سره به زموږ میلمه هم وي، د هغوی سره به خبرې اترې کوو. تاسې هم را سره تر پایه ملتیا وکړئ ځکه چې زموږ د نننۍ خپرونه یوازې د یو ځورونکي یوازې د یو پیښې په اړه نه ده، بلکې دا د هغو خلکو په اړه ده چې په ځلونو ځلونو یې مرګ په خپلو سترګو لیدلی دی. تاسې هم را سره تر پایه ملتیا وکړئ. بیا هم ښه راغلاست درنو هیوادوالو، راغلو زمونږ درون قدرمه میلمه څنګ ته ډاکټر صاحب شاهد له موږ سره په خپرونه کې دی او نن ورځ به دوی موږ ته د خپل د سترګو لیدلی حال بیانوي، هغه صحنې چې دوی دلته په کونړ ولایت کې د زلزلو په وخت کې لیدلې دي. نو هغه ټولې قصې به موږ ته نن ورځ کوي. دوی ته هم ښه راغلاست وایم، ډېر زیات ښه راغلئ خپرونې ته. که له هیوادوالو سره روغبړ کوئ زموږ کامرې ستاسو په خدمت کې. تاسو ته هم ښه راغلاست، سلامونه احترامات ټولو هیوادوالو ته. الله دې وکړي چې روغ جوړ او سلامت اوسي. ډاکټر صاحب، دا چې تاسو خو دلته په زلزلو کې وئ، د خلکو سره مو مرستې کولې او د مرستې په مطلب سره تاسې راغلي وئ او دلته تاسو ډېر څه په خپلو سترګو ولیدل. نو راځئ شروع به له دې وکړو. اول له دې راته ووایئ چې کله چې زلزله وشوله تاسو چیرته وئ، کوم ځای کې موقعیت لره او څه ډول احساس مو درلود د دې زلزلو سره؟ نو دا خو ډېرې بدې خاطرې وي، بیا به هماغه خفګان طرف ته تګ به وي. نو زلزله به شدیده او خطرناکه زلزله وه. دا نو د اګست 21 تاریخ و، د شپې 11 بجې او 45 دقیقې وي. په دغه ټایم کې چې فقط یوازې یو غږ ما واورېده، د غږ سره داسې وحشتناک غږ راویښ شوم
چې راویښ شوم نو دغه کوټه م خوځېده، هر څه لړزېدل. په دغه وخت کې نو هر چا کوشش کوي چې خپل ځان وساتي. زه دومره یو حالت ته لاړم چې ما نه مې خپل اولادونه هم په کوټه کې پاتې شو. یعنې همدغسې ما منډه واخیستله، نو تر څو چې بیرته زه خپل هغه هوش ته دغه ته راتلم، فکر مې وکړو چې ماشومان مې په اطاق کې دي. وروسته زه راغلم او ماشومان مې د اطاق نه بیا راویستل. دا دغسې یو حالت و. نو چې ماشومان مې راویستل او ویلۍ کې ولاړو، ما دغسې زلزلې ټکانونه دوامداره و. نو همدغسې ویلۍ کې ولاړو ما چې یو 15 دقیقې یا 10 دقیقې تېرې شوې چې د موټرو اوازونه شو، د موټرو رنډونه شو، اوازونه شو. پوه شوم چې تخریبات شوي دي. نو دغه وخت کې تلیفون مې راواغستو، نو ماله تلیفون چالان کړم نو چې د امبولانسونو اوازونه هم شو پکې. نو د واره سره راغلم، هغه خپل زمونږ د ټول کونړ د صحي کارکوونکو یو عمومي ګروپ دی. نو راغلم نیټ مې راواغستو، وټساپ مې خلاص کړ، عمومي ګروپ کې مې یو میسج وکړو چې همکارانو د خپلو ساحو احوال راکړئ موږ ته. دغه میسج چې ما وکړو نو دغه میسج ته لا چا د ریپلی کړی نه وه چې ما ته زنګ راغی، د همدې ساحې نه زنګ راغی، د یو صحي کارکوونکي زنګ راغی. زنګ کې چې اوکې مې کړ، فقط چغې وې او د مرستې غږ و. نور بس هغه داسې نه و چې نورې څه خبرې کړی وې که نه، چغې وې او د مرستې غږ یې کوو چې کورنۍ تباه شوې که نه. همدغه ټایم کې ما سره بل تلیفون و، هماغه تلیفون نه مې ما چې زه خپل رئیس سره خبرې وکړم، مشر سره. نو ما چې تلیفون راوغوستو په همدغه حال کې د هغه زنګ هم راته راغی. زنګ یې راغی چې وایي چېرته یم؟ زه خو په کور کې یم. وایي چې شفاخا غټ روغتون ته ځان راورسه، ولایتي شفاخانې ته راشه. نو هماغسې او بچي مې پرېښودل، کورنۍ مې پرېښوده. فقط په دغه احساس د کور نه ووتم چې زه مرسته وکړم چا سره. مرستې ته ووتم، شفاخانې ته چې ورسېدم، نو شفاخانه کې په دې سړک باندې چې مې دا خلک ولیدله، دا شفاخانې ته لاړم، په شفاخانه کې مې خلک ولیدله. نو دا هغه داسې یو حالات و چې داسې انسان د برداشت وړ نه و. زخمین مې ولیدله، مړي مې ولیدله. دغلته چې راغلم خپل رئیس خواته راغلم، رئیس صاحب ویل چې دغسې حالات دی، باید موږ دې وخت کې مرستې وکړو. نو موږ خپل ټول صحي ټیمونه هم راټول کړل، خپل ټول دفتر همکاران د رئیس په شمول د واره سره. ما ورته فقط دومره وویله چې پلانې نورګل ولسوالۍ کې دغه ځینې زنګ راغلی او هلته حالات خراب دي. نو دغه وخت کې بیا شفاخانه کې موږ دغه دومره پاتې شو چې فقط مرسته وکړو. په یو ساعت موږ په شفاخانه کې پاتې شو. د یو ساعت په جریان کې اوس مې یاد دي 80 زخمین او 25 مړي په یو ساعت کې. دغه د لنډو ساحو نه راغله، لرې ساحو نه لا موږ زیات خبر هم نه، خو رابطو کې وو سره، تلیفون کار کوو نه کوو. په دغه ساحو کې یو ته زنګ ووهه، بل ته زنګ ووهه. نو دا به د شپې 1 بجه شو. چې 1 بجه شو موږ د دې ساحې نه مطمئن شو چې دلته تخریبات شته. تخریبات دلته ډېر دي. نور ولسوالۍ نه خبر نه، نور ولسوالو نه دومره دقیق نه خو لکه دې ځای کې دغه یو زنګ باندې زه فقط دومره دې ته متوجه وم چې دلته تخریبات شته. ځکه دغه چغې فریاد د مرستې غږ مې واورېده، نو زه به دلته فکر مې ټول همدې ځای کې چې دلته څه مسله شته. نو په 1 بجه موږ مطمئن شو چې دلته زیات تخریبات شوي، کلي نړېدلي دي، د شهیدانو تعداد زیات دی. په هماغه ساعت کې بس زموږ مشر تصمیم ونیو، ټیمونه برابر کړل، د شپې دواګانې برابرې کړلې، د شپې حرکت وکړو. متاسفانه چې خپل ټیمونو سره به موږ بیرته رابطه کوله، لارې بندې وې. د کونړ جلال آباد عمومي لاره بنده وه د غر د ښویدنې له امله. بیا چې دغه لاره د شپې د چارواکو لخوا خلاصه شوله او هغه وخت کې ورته رسیدګي وشوله چې درې ته کومه لار راګرځېدلې ده، تاسو ولیدل په راغلی دغې درې کې غرونه ډېر زیات غورځېدلي وو. نو دا لاره بیا داسې بنده وه چې هېڅ امکانات نه و. دا نه د 1 ساعت کار و، نه د 2 ساعتو کار و، نه د 1 ورځ کار و چې په 1 ورځ کې خلاص شي دغه لاره. ټیمونو رابطې کولې چې دغه لارې بندې دي. موږ ورته فقط دونه هدایت وکړه چې تاسو ډریور او موټر دغلته پرېږدئ، کومه دوا چې د عاجل ضروري دا ځان سره د پخپلو اوږو واخلئ، تاسو ساحې ته ځان ورسوئ. نو سار شو د مړو د شهیدانو تعداد، د زخمیانو تعداد دقه په دقه زیاتېده. دستي زمونږ کابل ټیم یو ګروپ کریټ کړ، هغه ګروپ کې به ټول کسان میټ کړ. هغه ګروپ کې نو د هر ولسوالۍ د هر کلینیک نه موږ ته راپورټ راته چې دلته دومره زخمیان راغله، دومره شهدا راغله.
نو دغه زمونږ د شهداو او د زخمیانو تعداد بس دقه په دقه زیاتېده چې سبایي شو. سبایي زمونږ د شهداو تعداد 600 ته رسېدلی و، د زخمیانو تعداد 113 ته رسېدلی و. د مړو تعداد وبخئ، د شهداو تعداد 113 ته رسېدلی و، د زخمیانو تعداد 600 نه بره شوی و. سبایي شو د واره زمونږ رئیس میټینګ کې وغوښته، میټینګ هم دلته پاتې پرسنل سره ونیو. نو تصمیم دا ونیول چې زه باید لاړ شم دې ساحې ته. نو 2 موټره دوایي او ورسره خوراکي مواد د څښاک اوبو په شمول باندې، دا 2 موټره مهمات ما راواخیست ځان سره. د دفتر نه مې حرکت وکړو، بچي د ویرې ماحول و. دغه وخت کې د بچو پرېښودل سخت کاري، ډېر سخت یې. بچي هم پرېښودل، کورنۍ هم پرېښودل. را روان شو مرستې دپاره. نو د مرستې دپاره چې را روان شو په دې لاره کې دې سوچ کې لارې بندې دي، زه به څنګه ځای ته ځان رسوم او هدف مې څومره وخت کې به رسېږم او هدف مې یوازې دا تاسو چې ګورئ دا کلی زما هدف و چې زه به دلته ځان رسوم، ځکه هلته د شپې خوا نه مرستې ورسېدلې، نږدې ورسېدلې. زما هدف یوازې دا دی چې زه باید دلته لاړ شم. را روان شوم، په لار را روان وم، په سوچ کې ما چې څنګه به ځان رسوم او څه وخت به رسېږم. د دې همکارانو هم رابطې کولې، یوازې د مرستې مرستې غږ یې کوو چې موږ ته مرستې ورسوئ. نو نمایي لاره مې تیا کړې وه. نمایي لاره کې د خپل مشر د خوا نه زنګ راغی راته چې تاسو بیرته راوګرځئ او د الوتکې غم مې کړی دی، تاسو پسې به الوتکه راشي. تر کوم ځای رسېدلی وای چې دا ستاسو؟ د څوکۍ ولسوالۍ ته زه را رسېدلی وم. هغه ولسوالۍ چې د مرکز او د دین اورګل تر منځ ده، دغلته را رسېدلی وم. دغه ته چې راغلم زنګ یې راته ووهه چې تا راوګرځه. بیرته دواړه ډریوران راسره وو، هغه ته مې ویل چې راوګرځئ، د میدان ته لاړو. وایي میدان ته لاړ شئ الوتکه راځي. نو دا د سهار 11 بجې وې. 11 بجې وې، 2 غنټې ما الوتکې ته انتظار وکړه په میدان کې. الوتکه راغله، د موټرونو هم خوراکي توکي دواګانې کته کړلې او الوتکې ته وختو. الوتکه را روانه شو. نو په لاره چې ګورې د درې ته چې الوتکه را داخل شول، نو چې لاندې به مې کتل، دا کورونه نړېدلي ټول پراته وو. د الوتکې نه هم ما چې ما د لاندې څخه کتله، زما په ذهن یو قسم فشار راغی، یو قسم تشویشي حالت ته زه لاړم. یعنی مطلب دغه ټیم کې ما هم داسې احساس وکړو چې زه فقط یو انسان یم، خو نور داسې د خوشحالۍ احساس، د خفګان احساس، داسې یو احساس، ټول احساسات مې لاسه ورکړل دغلته. ځکه لاندې چې به مې کتل، هر یو کوشش کوو چې خپل ماشومان، خپل زنانه، خپل زخمیان، شهدا دا راوباسي. او چې کورونو ته به م کتل، په کور کې به یو کس یا 2 کسه لګیا وو چې هیڅ هغه به دومره لاندې شوي وو، نور لاندې شوي وو، 1-2 کسه به ترې پاتې، 1-2 کسه به پاتې وو. راورسېدو مرکزي کلي ته د غازي آباد. تیارې نشست وکړو هلته. د پیلوټانو سره ما جنجال هم وکړو چې زما هدف عارض دی، ته باید ما دغه مرکزي کلي ته تاسو ورسوئ. هغې اصرار دا و چې دلته تیاره نشست نشي کولی، او ته هم دې ساحې ته چې موږ ګورو دلته تیاره نشي کېناستې. دا ټول غرونه دي او کوم ځای چې پکې لږ غټ دی هغلته ټول کلی دی، کورونه دي. نو تیاره نشست نشو کولی. او لا هم په شک کې دا داسې حالت دی دغلته چې هر 10 دقیقې بعد 15 دقیقې بعد زلزله وي. داسې یو وضعیت کې موږ ناستو، خو پټیو کې ناستو. ما الوتکې ته 13 ساعته انتظار وکړو. 13 ساعته انتظار مې وکړو. سبا شو، اول ورځ تېره شوه، په سبا ته 10 بجې 11 بجې د خپل ټیم سره کېناستم او تصمیم مې ونیو چې موږ باید پیدا لاړ شو، ځکه دلته زمونږ کارکوونکي صحي کارکوونکي دلته زمونږ نور ولس و چې ټول مرستې ته ضرورت لره. موږ سره به وخت تر وخته د دې ځای نه رابطه کېده چې دواګانې نشته. کومې زموږ دلته کلینیک و، کومې دواګانې چې هغه ټولې تخریب شوې وې، ټول ځایونه هېڅ هم نه و پاتې. نو 10 بجې 11 بجې تصمیم مې ونیو. منځ کې یوه ورځ تېره شوې وه. تصمیم وویل چې زه باید پیاده لاړ شم.
دا اوس ما سره خوراکي توکي دي دواګانې دي را سره موږ ټول 3 کسان ډاکټرانو دا 2 کس نور میزان سره د بل کلینیک نور واخیستل یو ډاکټر یو نرس چې دلته موږ مرسته ورسو چې دواګانې مې راواخیستې په خپل وګوم بار کړلې او را روان شو داسې وضعیت بالاخره اریت ته راورسېدو په اریت کې چې به مو کتل زخمیانو شهداو څه خاورو لاندې شوي وو دفن شوي وو څه لا ورک وو زخمیانو کې داسې زخمیان مو ولیدل چې پکې به یې په زخمونو باندې خاورې اچولې وې چې وینه ودرېږي ځینې به دا واښه دي دا واښه به یې ژولي وو دا به یې په ایښي وو ځینو بیا داسې چې ټوټې به راخیستې په خط تاو کړې به وي چې یوازې وینه ودرېږي دغه د خدای دا ټول هر څه تللي وو نو څوکیدار ته خپله کورنۍ سره خول ته غورځېدلی وو او شهیدان شوي وو د دې یوازې چې جالبه وه هغه دا وه چې د دې یو 11 میاشتو یا 18 میاشتو داسې ماشوم وو دا ماشوم چې کله دا زلزله کیږي دا کور غورځېږي د دې غر نه دا کور لاندې خول ته ځي دا ماشوم په هوا کې ځي په ونه کې په خپله کمپله کې نښلي په ونه کې نو چې راغلو ماشومه موږ ولیدله دغه ماشومه تر سهاره په دې ونه کې همدغسې بنده پاتې وه د شپې زلزله شوې تر سهاره په دې ونه کې په خپله کمپله کې بنده پاتې وه ژوندی وه نو زمونږ د کلینیک د څوکیدار دغه یو ماشومه پاتې وه نو د کورنۍ سره ټول شهیدان شوي او دا شهیدان تاسو چیرته بیا پیدا کړل دا شهیدان څه د خاورو لاندې وو څه خوړ ته غورځېدلي وو د خوړ نه بیا په کټونو کې او په شا باندې دا شهدا یې راوخېژول او دلته بس نو دلته دفن کول هم داسې دفن کول نه لکه څنګه چې د نور موږ په دې خپلو کلیو کورونو کې کوو دا دفن کول دلته داسې و چې فقط د خاورو لاندې کولو بیرته د خاورو نه راوباسه په خاورو کې لاندې کوه داسې نه و چې موږ ورته لکه د نور اوار پسې قبر وباسو دغې ته شناختې راوړو دغې ته قبر کې هم بنغکۍ واچو دا شی نه و فقط یو ځمکه راوکنه دومره ځمکه چې فقط بیرته پکې دا شهید کېښودل شي او د پاسه بیرته خاوره واچوي نو دلته دونه وخت په چا سره نه و دومره خلک نه و چې یعنې هر زخمي ته هر شهید ته رسیدګي وکړي دلته فقط د خاورو لاندې کوله بیرته د شناختې په ځای یو لرګی ورته په قبر کې نالول دغسې یو وضعیت و زه راغلم د خپل کلینیک لیدو ته چې دا کلینیک وګورم په ډېرو سختو لارو باندې راغلم ورته کلینیک ته په دې لاره راختلو کې څو ځل نو راغلم یو خطر مې واخیسته دا واغسته چې موږ دلته غزي ته ولاړې د غزي ته زور علم خطر مې دا واغسته چې دلته موږ زخمین ته دا وکونو موږ ډیر زیات سیټونو ته ضرورت لرو سامانلات طبي سامانلات نه دي ته ضرورت ډیر لرو کوشش مې وکړ خدای پاک دلته دغه سامانلات ما ته پلاس راکړي چې زخمین ته رسیدګي وشي دا نو د الله پاک یو د معجزې په شکل و دروازې خلاصول سره سم طبي سامانلات دروازې تر شا پراته هغه وسایل چې زخمونه په ګنډل کېږي زخمونه په صفا کېږي دا وسایل داسې فکر مو نه کوو چې دا به وغورځي یا وبنړېږي د احساس داسې و چې زه باید مرسته وکړم احساس مې دا و چې زه باید مرسته وکړم یعنې خپل ژوند په خطر کې اچولی و ځکه چې دا لارو باندې راتلو نو دا لارو دومره خطرناکه وه چې دغه نو انسان فکر هم نشو کولی راغلم نو دروازه مې خلاصه کړله دلته ما سره د کلینیک یو بل صحي کارکوونکی هم و هغه راته ډېر ویل چې ډاکټر صاحب دغه ځای ته ورتګ نه کېږي خو خپل خطر مې واغوسته دروازه مې د کوټې خلاصه کړه هغه کوټه چې یوازې یوه برخه پاتې نو ټوله د منځه تللې ده او هغه هم په شک کې چې وغورځېږي دغه سامانلات مې راواخیستله سامانلات مې راواغوسته داسې یو وړه سینه وه یو 3-4 پاټکي لرل په دې بیرته د یو اتاق نه راوختمه زما دا راختل او بیرته د کوټې نړېدل سم و یعنی دا داسې یو معجزه غوندې ما ته ځکه ښکاره شوه چې زه په کوم نیت لاړم هغه نیت باندې هغه شیان ما ترلاسه کړله
او بیرته زه دغه ځای نه روغ راوتل او بیرته دغه کوټې مکمل له منځه تلل داسې یو معجزه وه. یعنې که تاسې یو 10 ثانیو پورې نور هلته وای بس 10 ثانیو پورې که زه 15 ثانیو که نور هم زه پاتې شوی وی کوټه چې خپل ژوند مې پکې د لاسه ورکړی وی. دغه ځای نه مې دا سامان راواخیسته راووتم. چې راووتم نو سامان مې راوړو بیرته مې دا کم صحیح کار کوونکي چې دلته زخمیانو په درملنه بوخت وو دته مې راوړو. دیو هم حیران شو چې ډاکټر صاحب دغلته خو بیخي هېڅ نه و څنګه د لاسه راوړه. هغې هم دغه ته حیران پاتې وو. نو دغه سامان مې راوړه دلته کوم خوراکي مواد چې موږ سره وو یوازې ماشومان زنانه پاتې کسان یوازې د خوراک په تمه وو چې څه وخوري دغې په تمه وو چې څه وخوري. هغه خوراکي مواد هم ورته ورکړه دلته ورسره پاتې شو ورسره کېناستو. یعنې فقط دومره یو دې ته دومره یو احساس چې خلکو ته موږ ورکړو چې تاسو د چا هیر نه یاستئ تاسو په فکر کې دي خلک تاسو ته دلته خلک راځي مرستې ته راځي ستاسو کومک ته راځي. دغسې یو حالاتو ده. بله جالبه خبره چې زه ورسره ډېرې زه خبره پکړم او ډېرې ودردولم هغه دا وه چې په دې لاره کې چې زه کله راتلم داسې یو صحنې سره مخامخ شوم چې خلک لګیو دوه کسه لګیو یا 3 کسه لګیو د خپل زخمیان او شهدا یې ایستل. نو دغلته موږ هم ویل چې راځه همکاري وکړو. د همکارۍ په دې دغه کې داسې یو صحنې سره مخامخ چې یو ماشوم 14 ساعته بعد د دې خاورو نه موږ ژوندی راویست. او یو ماشوم چې تاسو عکس ورسره اخیستی و ډېر مشهوره شوی دغه ماشوم نو دا د کوټې پش دغسې تله لګېدلی داسې نیغ د خاورو کې لګېدلی یو بش یو سره پاس پاتې یو داسې لګېدلی دغې پش لاندې دا ماشوم ژوندی پاتې. مطلب دا چې ماشوم راواغېست نو ماشوم داسې و چې 3 کالو 3.5 کالو ماشوم و. یعنې دا خو نه ماشوم خبرې کولی شي خو ماشوم فقط لیدلی کول نه خندا نه جړه هېڅ هم نه یوازې یوه ساه یې اخیسته او لیدلی کول. نو ماشوم په لیدو سره نو ما غېږ کې راواغېستو نو زه یې غېږ کې کلک ونیولم. نو ماشوم پلارم خوشحاله شو یو ماشوم خو مې ژوندی پاتې شه. هغه کس کې کېدای شي ما سره پلارم ولیدل شي. دغه نو باید ماته ډېره یو جالبه دا کوم ځای کې و دغه کور چې نړېدلی و دا کوم ولسوالۍ دا ودیرو کلی و ودیرو کلی غازي آباد عمومي غازي آباد په دغه کلی و خو بیا په دې کې بیا مختلف کلي وو دغه بیا د ودیرو کلی و. بیا دلته هم یوازې همدا یو کور که نور کورونه نه کورونه ډېر وو خو هر څوک لګیا و کومک یې کوو چې خپل هغه تلف شوي خپل ورک شوي شهیدان یا زخمیان دا پیدا کړي ټول په دې کې لګیا وو. نو دا به ماته ډېر جالب او ډېر درد یې راکړه. یعنې دغلته داسې یو ځای ته زه راغلم چې ما خپلې اوښکې کنټرول نه شو کړی دغه ځای کې. ډېره دردونکې نو دا ډېره دردونکې ساحه وه. دغه ساحې سره دا د الله پاک نظام دی. یو ملګری چې هغه د همدې اوسېدونکی و هغه ملګري کورنۍ د لاسه ورکړې وه. نو هغه د خپلې کورنۍ نه هم نه دی خبر چې زما کورنۍ د لاسه ورکړې دلته کورنۍ مې د خاورو لاندې ده. یو غړی هم نه و پاتې د کورنۍ یو زوی پاتې و غټ زوی پاتې و هغه هم د کوره بهر و بیرون د شپې چېرته تللی و. خو دا زما وروسته چې کوم دا ملګری و نعیم الله په نامه و دا د خپلې کورنۍ نه خبر چې زما اولادونه زما بچي زما ټوله کورنۍ زما مېرمن ټول وفات شوي. نو دا په دې تکل را روان دي زما وروسته چې زه نورو سره مرسته وکړم چې کله را رسېږي او خبرېږي چې کورنۍ مې د لاسه ورکړې نو کورنۍ د خاورو لاندې راوباسي هغه دفن کوي. دا دفن کوي د دومره یو زړه چې دا دفن کوي د نورو کومک دپاره بیرته ځي. ډېر غټ زړه غواړي. نو دا روان شوي دي چې نورو سره مرسته وکړي. زما ورور دی او دغه دی. نو شپه شوې ده چې شپه شوې ده ورباندې دا ملګري ورته ویلي چې زه هغه کلي ته ځم
او ته دلته د زما زوی سره پاتې شه ته دلته پاتې شه زما ورور او د دې زما د ورور کوم سره چې کوم ملګری او د دې زوی دا دلته پاتې شي تاسو ورور سره پاتې زما ورور سره پاتې شو او هغه کوم کلی ته تللی و هغه د شوماش کلی ته ښه شوماش هلته نومېده پاتې شوی. شوماش ته پاتې نو شوماش ته چې لاړه دا خو زلزلې ټکانونو د شپې زلزله شدیده وشوه دا زما د ورور سره چې کوم ملګری تللی و دا هماغلته په کور په غورځېدلی و هغه پکې وفات شوی و ښه که زما د ورور ته زنګ راغی چې تا سره کوم ملګری راغلی و هغه وفات شو دلته د دې زما ورور سره د دې ملګري زوی و دا زوی پوه نه که زما ورور لاړه هلته ورسره دوه درې کسان نور هم شو هغه د دې خپل ملګری د خاورو وویست وفات و تنها ورغی دا زوی ورته پوه نه که ځکه زوی داسې یو زوی پاتې شو پلار یې هم د لاسه ورکړه کورنۍ هم د لاسه ورکړې مور دا سخته ده کله چې بیرته هماغلته خاورو وویسته په لرګیو کې تړلی و او راوړه ما ته یې زنګ ووهه ما ته بیرته نږدې و دغه ساحه ما ته نږدې وه چې دغسې د وضعیت یو راشه نور څوک نشته ته راشه دغه زما ملګری وفات شوی دی دا دلته دفن کړو فقط نو دا موږ 4 کسانو د دې جنازه هم وکړه په 4 کسانو جنازه وکړه په 4 کسانو باندې دغه ته خبر به ورته نشو ویلی خو یو ساحه هم راوکنستله او زه پسې هم دغلته دفن کو زوی هم دومره بېوسه شوی چې ویله چې یاره زه نشم وړلی پلار چېرته همدغلته دفن کوي زوی څنګه خبر شو راغی راوسته نو آخري دیدن نو د پلار کله چې موږ دغه یو میداني واقع دغه ته د پلار یې داخل ته راوړل شو زوی ورته بیا راوغوښته چې دغسې واقع شوې ده نو په 4 کسانو باندې جنازه وکړله هماغلته م ورته یو زهر برابر کړه د قبر او دفن هم کړه په 4 کسو نو دا د زوی دپاره ډېره سخته وه دغسې حالات نو موږ نور دې حالاتو سره بیخي داسې شو چې عادي شو داسې عادي شو لکه بیخي چې زه په خپل کور او کلي کې هماسې ګرځم دغسې دومره عادي شو دې حالاتو سره ځکه یو غم نه و دوه نه و په لسګونو په سلګونو جنازې هم ډېرې نه کېدلې ځکه څوک نه و د جنازو څوک نه و فقط د خاورو لاندې کولو خاورو نه ایستل او د خاورو لاندې کولو نو دغلته مې ورور ته ویله چې زه ته لاړ شه نوره زه دلته یم او د ډاکټر په نوم دلته یم زه مرسته کوم خو زما د ورور سره مې احساس دا و چې نه ترې ډېرې دي کلي ډېر تخریب شوي دي ته به کوم کلي ته رسېدګې مثلا ته کوم کلي ته وځې خو یو ته یو کس به زه کومه کوم همغه و چې ملا وتړلی و حالت دې ته راورسېده چې بس نور خلک ټولو ساحو ته ورسېدل دا غرونه چې تاسو ګورئ دې شاته ډېر وړاندې نور کلي دي پیج درې ولسوالي ورته وایي غرونه اخواته دي نو تقریبا داسې یوه ورځ 2 ورځې مزل پیاده مزل دی دا د هغه ځوانانو دا سپین ږیري یو احساس باندې الله پاک به ورته یو طاقت ورکړی په دې غرونو ملاګانې بیا تړلې پر غرونو راواخوته دلته یې کومکونه وکړه هر کلي ته رسېدګانې وشولې لرې ساحو نه نورو ولسوالونو خلکو رسېدګانې وکړه شوې راغله د مرستو دپاره کمپونو ډېره وروستۍ خبره وه ډېره وروسته خبره وه کمپونو نو داسې حالاتو چې دلته د خیمو رسېدګي په دغه لږ وخت کې ډېره بیا خلکو د پاتې شو د دې کلیو نه په څه کې شپې ورځې تېرولې دا د شنه اسمان لاندې ورسره دلته مې ناست هم شوې ده ورسره کېناستلی یم چې د کوم ساحه کوم څه رقم موږ ناست تاسو به لیدونکي به مو ګوري تاسو به مو ګورئ بیا تاسو ډېر اطمینان ورته ورکوو که هغوی بیا تاسو ته درکوو نو دواړه په یو بل ډاډه وو نو ډېره سخته ده واقعا چې کله کله انسان داسې پیښو سره مخامخ شي نو زغمل یې ډېر سخت وي نو په پای کې هغه د کونړ خلک چې تاسې اوس ویني څه پیام ورته لرئ څه ورته وایي په پای کې پیغام خو به یوازې زما کونړ خلکو ته نه پیغام به زما ټولو هیوادوالو او د نړۍ ټولو مسلمانانو ته
دوی به د تلویزیون په سکرین باندې دا حالات ګوري چې دغسې یو حالات دی اوس هم دلته دوی باید خپلې مرستې ونه سپموي. اوس هم زلزلې کېږي. اوس هم زلزلې کېږي، دوامداره زلزلې دي، نو خپلې مرستې باید ونه سپموي او دا خلک هیر نه کړي. دا ډېر دردونه د خلکو ولیدل، ډېرو پکې رواني تکلیفونه پیدا کړي، نو خپلې مرستې باید ونه سپموي او دا خلک د یاده ونه باسي. ډېره مننه کور مو ودان چې راسره وای ډاکټر صاحب، او هغه څه مو راته بیان کړه چې واقعا مونږ نه وو اورېدلي، او دا چې ډېر څه مو لیدلي وو، شهیدانو کورونه نړېدلي وو، دا ډېر څه مو لیدلي وو، خو داسې یو داستان، داسې یو مسلسله قصه چې تاسو لکه مونږ ته وکړله، نو دا زما لپاره ډېره حیران کوونکې وه. کور مو ودان مننه کومه چې راسره وئ او د کونړ ولایت د زلزله ځپلو خلکو د زړه خبرې مو راته بیان کړلې. نو درنو هېوادوالو، ډاکټر صاحب هم راسره وو او دوی له موږ سره په خپرونه کې د کونړ ولایت د زلزله ځپلو خلکو د زلزلې پر وخت چې کوم څه سره هغوی مخامخ شوي وو هغه ټول داستان او قصې له موږ سره شریکې کړلې. نو هیله من یم چې تاسو هم راسره تر پایه ملتیا کړې وي. تر بیا ټولو ته ښه وخت غواړم، ښې چارې، د الله په امان.